امارت امارت یو تن یو کور یو ملت امارت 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 یووالی دی صف د وحدت د ټولو شریک دی. نن چې د قوای هوایی مدافع هوایی فانتون نه دغه کوم کسان فارغیږي دوی دپاره بشارت دی چې مونږه د اسلام دعوه کړې ده. امیر د اسلام رهبر زمونږ امرین په هره شعبه اداره کې د قرآن او د حدیث د خبیر ذوالجلال والاکرام احسان منل په موږ باندې واجب دي او بالخصوص استادان او اراکین د دغه فانتون چې څومره جهد او جهد کړی دی ذوالجلال والاکرام دې عوضونه جزیل ورته نصیب کی. الله تعالی دې دغه شاګردانو ته توفیق مزید ور نصیب کی چې نور تعلیم حاصل کی د اسلام د خدمت دپاره. امن سرلیک دی فولاد نه محکم دی ویښتونه باریک دی محراب دی منبر دی جلال د عمر دی. نو رب ذوالجلال دا نعمت را کړی ده اوس د دې نعمت د ساتنې لپاره دا نن چې کومه غونډه دایره سوې ده دا د دې نعمت د ساتنې لپاره دایره سوې ده ځکه موږ ته د خپل عظیم شریعت حکم ده. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایی جاهد المشرکین باموالکم وانفسکم والسنتکم. تاسې مقابله وکئ د دین د مخالفینو سره په درې طریقو مقابله. باموالکم د ټولو نه اول اموال دي ځکه نظام یو تشکیل ته ضرورت لري نظام دفاعي تشکیل ته ضرورت لري او هغه مال ته ضرورت لري. د دې وجې نه اول اموالکم ده خپل مالونه په دې لاره کې مصرف کړئ خپل دفاعي قوت جوړ کړئ. واعدوا لهم ما استطعتم من قوه تاسې ولرئ د دې لپاره د مقابلې لپاره یو قوه ولرئ یو ویشتونکې قوه. د دې لپاره د مال ضرورت و چې څوک مال د دې لپاره مصرف کوي که د موږ تجار رونه مصرف کوي که د مخورې مصرف کوي دا جهاد فی سبیل الله ده او اول دی الله تبارک وتعالی حکم ده. د دې نظام ساتل په موږ باندې فرض دي او هغه فضائل چې په جهاد کې رب ذوالجلال موږ ته راکول په نظام کې د هغه نه زیات راکوي. ویثبت اقدامکم هغه وس ده که په تقوا پاتې سو رب ذوالجلال به دا قدمونه مضبوط کی. نن چې قدمونه مضبوط دي تقوا سته او څو پورې چې تقوا وي رب ذوالجلال به مضبوط ساتي. د تقوا څه معمولي شی نه ده. تقوا هغه عظیم نعمت ده چې دنیاوالو سره نسته او د موږ سره سته. رب ذوالجلال دې په تقوا باندې ثابت قدم موږ واوسئ. رب ذوالجلال دې دا همت را نصیب وګرځوي چې تقوا مضبوطه ونیسو. حق لوی لښکر دی غښتلی قوت امارت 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 یو تن یو کور یو ملت امارت امارت. ځوانو محصل پیلوټانو ته سنن د فراغت مراسم دي یوه وړه مسلکي توصیه کوم. چون تاسو ته بهتره معلومه ده چې د پیلوټي مسلک یو پیچلی مغلق ویش او زیرک مسلک ده او ویشتیا او زیرکتیا غواړي. د پیلوټي مسلک درسونه هیڅ وخت مطالعه هیڅ وخت تمام نه لري. تاسې باید ټول وخت هر وخت شپه ورځ کوشش وکړئ خپلو درسونو او خپلو مطالعو ته ادامه ورکړئ ځکه د یوه تیاري چې ټایرونه له مځکې پورته کیږي بیا نه پیلوټ ته دا معلومات شته نه عملیې ته دا معلومات شته چې بیرته به بیا په کوم حالت کې زه مځکې ته راځم. یوازې او یوازې د الله تعالی فضل نصرت او د ده هغه خپله تجربه دماغ. کوشش وکړئ چې په ستندر شکل باندې په مسلکي شکل باندې خپلې وظیفې مخته یوسئ او در سپارل شوی دروند مسؤلیت د الله په فضل او نصرت په داسې شکل سره مخته یوسئ
چې هم تاسې مطمئن پروازونه وکړي او هم در سره مسؤلین او یا مسافرین په اطمینان سره سفر وکړي. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. اذان د بلال دی دستور هم سیال دی بمثل مثال دی د خدای د سامعین گرامی، قبل از پیروزی امارت اسلامی افغانستان پوهنتون هوایی و مدافعه هوایی DDR گردیده بود، اما تماما پرسونل، اسناد و مواد درسیشان منحل گردیده بود. الحمدلله و المنه، با پیروزی دوباره امارت اسلامی افغانستان با سعی تلاش اساتید و سطح رهبری قماندانی پوهنتون هوایی و با همکاری قوای هوایی محترم پوهنتون هوایی و مدافع هوا این کانون تعلیمی به پوهنتون هوایی ارتقا نبود. امروز شاهد برگزاری محفل فراغت 10 نفر پیلوتان از دوره اول که صفحه تعلیمات عملی خیش را در مسلک پیلوتی طیاره C-208 و هلیکوپتر می-17 در قماندانی محترم عمومی قوای هوایی و مدافعی هوایی موفقانه با اتمام رسانده‌اند هستیم. وناس مقصود دی مخکخ دی هر کار کی وطن لرا زیار کی پکلی او خار کی. زه او زما ملګري ژمن یو چې د صداقت، اخلاص او مسلک له لارې به خپل هیواد ته وفادار پاتې شو. ستاسو دعا زموږ وزرونه شول او نن موږ چمتو یو چې د وطن اسمانونه وڅارو. الله دې دا وطن آباد، امن او سرلوړی لري. سلام ډګر جنرال هوایي قوا و عمومي قومندان، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه مجاهد پیلوټ احمد ادریس د خپلې تصدیقنامې د اخیستلو لپاره چمتو یم. ځانګړې خاصه ده د عدل کاسه ده د جنګ حماسه ده او هم سیاست. د افغانستان اسلامي امارت لپاره خدمت کوم. ژوند امارت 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 یووالی د افغانستان د اسلامي امارت لپاره خدمت کوم. پیڅلی جرس دی تر شایي ولس دی. افغانستان اسلامي امارت د ملي دفاع وزارت محترم رئیس ارکان، زه مجاهد سمخان صلاح الدین د خپل تصدیقنامې د اخیستلو لپاره چمتو یم. وقار او عزت دی زمون امارت دی زمون امارت امارت. زه اسلام او وطن ته خدمت کوم. یو تن یو مکور یو ملت امارت امارت امارت. الحمدلله کوم پیلوټان ځوانان چې تاسې ولیدل او نن یې د فراغت مراسم ولو، نو دغو ډېرې ستړیاوې، ډېر تکلیفونه او له ډېرو کوښښونو وروسته دوی الحمدلله دغه حالت ته الله تعالی ورسول چې نن یې د فراغت مراسم ولو. موږ ټول ملت ته مبارکي وایو، امارت اسلامي ته مبارکي وایو او ان شاء الله موږ مطمئن یو چې په آینده کې به که د الله رضا و دوی خپل وظیفو ته په ډیره قوت او په ډیره میړانه سره باندې خپل ځانونه وړاندې کړي ان شاء الله او خپل وظیفې به مخ ته یوسي.